یو ارسا مال واخ به ارش کوا او یو خوا ته تاکی جه ایس کله ته ما زو دی خوم سکور یا خوم سکور یو کونج کی نه تاکه وړی شاته درانه هاو خوا ته واوسته سالا بادر چون یو بیٹی ہو یارا سختی ویشتی دی باری کل کیجی سخت پاکو سای ہو دسو بلا دی نا ما تو ہیکر دیو را کبھی چیرو ته ماته دغه ورکه مارک وکړه مارک دی لوکیشن شاته ولاړ دی فل ډیمیج دی دا راغی ما پسې راغی ما پسې راغی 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 تا څنګه مړ شو کلی ما ته راغی Thank you. Come on, day, come on, day. What are the pahuchi put on that? Raka canada paspiti raka. It doesn't, Sarah. It doesn't. Pakurki stakalad. ما ته مارک کوه مارک دلته ناسو پورته نه دی پورته دی ولې ولې مولت واتش اوت بلدي بلدي ده بس ده سيرب شاطة در سرايم تاور ده انتو فور دي
بعد زي ده كورو سر بيال توجر شاتن مخو راغي يوزو شو ده ده قصي زوي ده پورتا کیجا پورتا راته پورتا راته شرم نه نه راغه دې ډبري شاته دې ډبري شاته ته زما نه بيغمه سې خبر نه ده زه دې ولارت دې ډبري شاته دې نت کوي سي ورته وي زو لاړم درنه ده کوټه تنه نو ځای دی دا خو ریکال و سوم چې څنګه چل اې دا خور کې خټیو ایم ریکالینګ ا ټیم میټ تا څنګه چل دی ریکال و سوم کیږي ټانکس دا شاله خو درغلم شو شاد خونه دی زلاندی ولالم زلاندی تاسو دلته ولا بر اته ته ته راس واچ اوت شاته دې دې شاته دې شو شاته دې شاته دې ما شاته دې راس راس دلته دې راس دا دې دا ودريجا غل نستراسا ودري نوك دينكي در اغلم ده دادي دلتا دي Victory belongs to us. Studio Clan.